د متکبر سړی اړخ نه ده، د متکبر سړی اړخ نه ده. څوک ځان لسلط وایي چې بودا شیخ لکړ شپه بیا توبه توبه د سکی هغه خد بدو بدوي چې د دا کام نه تخکی. واو ډیر غنی خان، غنی خان هغه خد بدو بدوي چې د دا کام نه تخکی. زما رفقای کار کولیکس یو فنکشن روان دی، نو موږ دا مناسب وګڼله چې دا لمحه څنګه محفوظ کړو. نو دا لازمی خبره ده زمونږ په هر یو باندې چې هر سړی به یو شعر وایي، یو به ټپه وایي او یو به متل وایي. نو د ټولو نه اول زه خپل شعر، خپل ټپه او خپل متل تاسو ته سره شریکوم. د رحمان بابا شعرونه دي او دوه، پخه خوی له بدخواهانو بے پروایم، پخه خوی له بدخواهانو بے پروایم، په نرمۍ لکه اوبه د اور سزایم، و هر چا ته په خپل شکل سرګندېږم، آینه غونتې بې رویه بې ریایم. دا شعر شو. بل تاسو سره یو تاریخي ټپه شریکوم. چرته لندن چرته چترال دی، چرته لندن چرته چترال دی، بې ننګي زور شوه پیرنګیان چترال ته ځینه. او یو بل متل دی او هغه داسې چې د خیره مې دې توبه شه خو دا سپی دې رانه کورې که. او دې موقع سره ماته یو بل تاریخي متل را یاد شو، وای تندر په تاناش پرې وته ارشاد وای چې یو تر بل زده کوي د دنیا دود دی، یو تر بل زده کوي د دنیا دود دی، چې شاګرد نشي استاد نشي سره. محنت کړي په اخلاص زه زامن یم، چې محنت کړي په اخلاص زه زامن یم، چې کامیاب په خپل مراد نشي سره. واه ډیر ښه. دا یو دوه شعرونه د خوشحال بابا ټپه ده چې ارمان ځوانۍ پسې پکار دی. ارمان ځوانۍ پسې پکار دی، کمقل خلق د دولت ارمان کوي. وا وا وا، کمقل خلق د دولت ارمان کوي. نه او د متل دندې کې د اوبه سیند په غاړه باندې دې په دغه سره د متل وایي چې اوبه په ډانګ نه دي، اوبه په ډانګ نه دي. دې ته ویلو وای او ویلو ویل په پښتو کې ته ویلو وای ویلو وای. په دې کې قسمونه دي، اردو کې ورته بیبي مجنون وای. بیبي مجنون، بیبي مجنون. او دا ونه چې په دې پلارس کې یا ام سي جي کې دا کرکټ کې څومره کرکټ په ګول کې دا کې چې بل نه استعمالېږي نو هغه دا ونه ده. دا د جوړ ګرند سیم په غاړه ولاړه ده په پښتنو لسنه وای، پښتنو لسنه وای ډېر ښه. او که څه ولا وخت نو دا حل ویني محسوس په حقیقت کې دی هغه چې تغیر نشي، محسوس په حقیقت کې دی هغه چې تغیر نشي. دا څه چې مونږ ګورو هم دا ګوره دا لیدې شي. ښه ډېر ښه. ٹھیک فوجی نا وضاحت حکومت چې وضاحت مکوا خو څه مطلب راته وایي مطلب وای چې سلخ وي نوري یو به د مور. وا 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 ډیر ښه. ټپه او ټپه خو نن نه بالکل نه نه بالکل دا شوق مې وای. زمکه قلنګ دې زور اور دی، زمکه قلنګ دې زور اور دی، زلمیان خوندې کې را لېګي تش په لنګونه. دا ټیک ننداره کې مخدای بیا مون لګ نه دی د مجازا حقیقت تر رسیدلی، لګ نه دی د مجازا حقیقت تر رسیدلی. زبردست د دې دند سر به بدل دی چې سر ساتي خاورې بو کې دي دنونه، چې سر ساتي خاورې بو کې دي دنونه. وا ډیر ښه. او چې پیسې د سر جب شړنګ کوي هر سړی به دې پمرستنن کوي. وا چې پیسې در سره جب کې شړنګ کوي هر سړی به دې پمرستنن کوي. ډیر زبردست. دا هم شعر دی او هم متل. خود پرست خود پسند یار لاړم، زما ډیر عقل مند یار لاړم، زما وخت زما بخت زما تخت، زما وخت زما بخت زما تخت، زما ژوند زما مرګ یار لاړم. وا وا ډیر ډیر مننه. او په تو یو متل دی چې داس چې ماس چې غاړې لسی او په پښتو یو ټپه ټپه دا د سر چې زدي زړې نه کوي ته ګورم، زدي زړې نه کوي ته ګورم، زکه د خپې په نو بدو باندې کړم. تور شپه د وحشت حکمرانی نه پاکستان جبین سحر دې چې په پایم وا ختم رشي او صلاح د نذیر راشه، ختم نشي او صلاح د نذیر راشه، لا پزان می اختیار بر دې چې په پایم. او ور چې بلیګي لوګي خېدي
دا بیلوګي لمبه زماز دړ نه دی وا وا او د یو ګړې د سلو همسا د یو ګړې د سلو همسا